Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to Excel 2007. जनाब एक्सेल के मंगा शुरू कली फार्मूले मंगा 13 वीडियो का डिस्कस ले چې دا زمونږ خیرنی فارموله وه. بیسک فارمولې امید ده چې تاسو ټول په هغې پوه شوي یې. نن نه به موږ شروع کوو شیټس. موږ به یو شیټ څنګه کریټ کوو. نو مینی ټایپ آف شیټس به موږ دلته کریټ کوو، په هغې باندې به مینی فارمولاز اپلای کوو. نو ټولو نه اول دلته ما یو شیټ جوړ کړی دی کمیشن ریپورټ والا، کمیشن ریپورټ اف کمپنی. صحیح ده، په هغې کې ما ډیټا انټر کړې ده، سیلزمین آی ډي دا د هغې آی ډي شوله، د هغې نیم شو، د هغې سیلز دی چې باید یې دومره سیل کړی. کمیشن د هغې په هر یو سیلز کې دا دی، د دې 15% دی، د 10% دی، د دې هم د دې 15. کمیشن ان اماؤنٹ، په ټوټل اماؤنٹ کې به څومره کمیشن بیا جوړېږي. بیسک سیلری د دې کس دا ده، د سیکنډ ون دا 2 دس. نیټ سیلری دی به ټوټل سیلری څومره راوځي. او دې کې اصل کار زموږ څنګه ډیټا خو ما انټر کړې ده. کمیشن اینډ ټوټل اماؤنٹ، په ټوټل اماؤنٹ کې به کمیشن خو دې دا ورکړو چې زما دومره سیلز دی کړی او کمیشن به دا 15% وباسي. نو په دې ټوټل اماؤنٹ کې به اوس کمیشن څومره راځي. صحیح ده، ټولو به موږ کمیشن راوباسو په دې ټوټل اماؤنٹ کې څومره سیلز هم چې کړی. بیا د هغې سیلري دومره ده، خو نیټ ټوټل سیلري به څومره راوځي چې کمیشن هغې موږ راوباسو، بیا به ټوټل سیلري راوباسو. صحیح ده، زموږ مین 2 کارونه دغه دي په دې کې. ښه، نو زه به ټول نه مخکې اول راوباسم کمیشن ان اماؤنٹ. په اماؤنٹ کې به زه اوس کمیشن راوباسم. چې کمیشن راوباسم زه به څه چلو کوم، د دې ټوټل سیلز دومره کله کمیشن یې دا دی، نو زه به داسې وکړم ایکول ساین به ولګوم، دا کمیشن به راوالم او ملټیپلای به یې کړم، ملټیپلای به یې کړم د دې سره، پرسنټیج د څخه اپلای کوم اوس کمیشن د دې سیل سره زه ملټیپلای کوم. نو انټر به ووامه، د دې دا کمیشن راووتو په ټوټل اماؤنٹ کې 15,000. اوس به زه به دا ډریګ کړم او کنټرول ډي به وم، فیل ډاون به شم. نو ټوټل څومره چې دلته سیلز دی کړی د ټولو د هغې کمیشن زما سره ووتو په دې ټوټل اماؤنٹ کې، څومره هم سیلز کړی او د هغې کمیشن څومره هم دی، د هغې نه زموږ سره دغه اماؤنٹ راووتو. اوس بیسک سیلري خو د دې دا ده، اوس به نیټ سیلري دی زه ټول راوباسم چې ټوټل سیلري دی راوځي. نو ټوټل سیلري چې دی راوځي زه به دا بیسک سیلري چې څومره ده او کمیشن اماؤنٹ دا به زه ملټیپلای کړم، ایکول دا ملټیپلایډ بای ویت کمیشن اماؤنٹ. انټر به ووهم، د دې یو بیسک سیلري دا شو. سوري ضرب نه، دا به موږ جمع کړو ځکه نیټ سیلري وباسو، ټوټل سیلري وباسو، نو د هغې چې کوم اماؤنٹ دی کمیشن راوتی او کوم بیسک سیلري ده زه به دا دواړه جمع کړم. چې جمع کړم د هغې نه ټوټل د دې سیلري نیټ سیلري زما سره ووته 25,000. دا به زه ډریګ کړم کنټرول ډي، ټوټل د ټولو سیلري زما سره دلته راووته. صحیح ده، 25,000 دی، 15 18 20,000 50. دا او جناب زموږ سره کمیشن ریپورټ سیمپل دومره سب کې نو، صرف د هغې کمیشن اماؤنٹ را ایستلو او نیټ سیلري د هغې جوړولو. انشاءالله نیکسټ ویډیوګانې کې به موږ نور شیټس جوړو